صوفی کرامو کې چې انسان کله په تصوف داخل سي نو په اوله مرحله او په اوله درجه کې ورته بیعت ورکي او دې ته په عامه اصطلاح کې لاسنیوي ورته وایي. لاسنیوي کوي یا بیعت کوي. د دې ثبوت احادیثو کې ستا احادیثو کې وجود لري، قرآن عظیم الشان کې هم وجود لري. د دې څخه انکار کول یا کفر ده یا جهالت ده یا فساقت ده، فسق ده او جهالت او بیا عقل توبه او ناپوهی ده. د صوفی کرامو چې کوم بیعت معمول دی چې د هغې حاصل التزام د احکام، اعمال د ظاهری او د باطنی باندې استقامت کول او د هغې اهتمام چې هغه د صوفیو په عرف کې بیعت ورته وایي. بعض اهل ظواهر دې ته بدعت وایي چې دا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم څخه منقول نه ده. دی وایي چې صرف او صرف بیعت د کافرانو دی چې کافرانو ته د مسلمان کولو په خاطر باندې بیعت ورکوي. یو کافر وي چې کله مسلمانوي نو بیا یې بیعت ورکوي، بلکې مسلمانانو ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جهاد بیعت ورکولو باندې معمول د صحابه او د نبی علیہ السلام. مخکنی حدیث شریف چې ما تاسو ته وویل، عوف ابن مالک الاشجعی وایي چې موږ د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره 9 نفرو یا 1 نفرو یا 8 نفرو. رسول الله مبارک مشت ویل چې الا تبايعون رسول الله، آیا تاسو بیعت نه کوئ د رسول الله سره؟ فبسطنا ایدینا، موږ خپل لاسونه وغوړاوه او موږ ورته وویل چې علی ما نبایعک یا رسول الله، پر څه شي باندې موږ ستا سره بیعت وکړو ای د الله پیغمبره؟ موږ خو اسلام راوړی دی، ایمان مو راوړی ده، کلمه مو ویلې ده، لمونځونه کوو، حجونه کوو، زکاتونه ورکوو، ټول شان کوو، نو بیعت بیا د څه شي لپاره وکړو؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې علی ان تعبد الله ولا تشرکوا به شیئا، چې صرف او صرف د الله تعالی عبادت کوئ، د الله تبارک وتعالی نه ما سوا د بل چا عبادت بنه کوئ. او تصلوا الصلوات الخمسه، 5 وخت المنځونه په خپل وخت کوئ. وتسمعوا وتطيعوا، او سمع وکوي، اطاعت وکوي، د الله احکامات چې مواورده د الله په احکاماتو باندې به عمل کوي. نو دې حدیث کې صراحتا اثبات موجود دی چې دا مخاطبین چونکه صحابه کرام دي نو دا خو د اسلام بیعت نه و، ځکه که د اسلام بیعت وي صحابه کرام خو مخکې مسلمانان او مؤمنان و، نو بیا خو تحصیل حاصل راځي، لازمی جو تحصیل حاصل. او د بیعت د مضمون څخه دا ظاهره ده چې دا بیعت د جهاد هم نه، بلکې په دلالت د الفاظو دا معلومیږي چې التزام او اهتمام د اعمال دی، چې د الله عبادت خو بشک تاسو کوئ، د رسول الله مبارک اطاعت سره سره لمنځونه 5 وخت کوئ، خو په هغې باندې اهتمام. نو لہذا د بیعت سنت والی باندې هیڅ شک او شبهه نشته. نو ورسته تر هغې قرن ورسته قرنو کې د بیعت خلافت د اشتباه په خاطر باندې سلفو صرف په صحبت باندې اکتفا کول. هغه زمانه کې څه خلک پیدا کېده چې د خلافت په خاطر باندې چې ځان ته خلیفۃ المؤمنین ویل، ځان ته به امیر المؤمنین ویل، د حکومت په بنا باندې به بیعتونه اخیستل. لہذا مخکنی علماء بیا دا فتوا ورکړله چې خالصتا د صوفی کرام بیعتونه نه کوي، په صحبت ته اختیار کوي، په صحبت ته اکتفا کوي. بیا د هغې نه وروسته چې صحبت به کوله او د هغې د پیرانو د نیکانو خلکو فیوزات به ځان ته حاصلوئ، د هغې نه وروسته قرن کې بیا دا رسم او رواج جاری سو صوفیو کې چې دوی به خرقه ورکوله، یو پیر ممورد ته چپنه ورکول یا به جامه ورکوله، دا به د هغې دپاره خلافت و، دا به د هغې دپاره بیعت و. نو هغه رسم د بیعت خلفاو کې موجود و، نو هغه رسم او رواج د بیعت وروسته قرنونو کې بیا ختم شو، چونکه په یو قرن کې صحبت باندې اکتفا و، په بل قرن کې صرف خرقه ورکوله، بیعتونه نه و.
لیکن ورسته صوفیه کرام چې کله راپورته سنو دا مړ سنت یې بیرته راژوندی. د بیعت اصلي حقیقت او د مرید په اصطلاح دا د معنا څخه معلومیږي واضحه ده چې بیعت اراده محض ارزو او تمنا ته ویل کیږي. خدا محض د اراده او د ارزو د تمنا خبره نه وي، بلکې خپل د مراد د پوره کولو لپاره ضروری اسباب او وسایل راجمع کول او په هغې کې لګېدل ضروری وي او خپل منزل مقصود طرف ته تک کول ضروری وي. نو مرید اصطلاحاً هغه دی چې د خپل دینی خصوصا باطنی او د قلبي اصلاح او د بهتري او د درستی لپاره خپل مراد او منزل جوړ کی او د هغې ضروری وسایل اختیار کی او د هغې و طرف ته تګ وکړي. او د بیعت معنا دا ده چې د هغې منزل مقصود لپاره د یو بهترین رفیق او د یو بهترین رهبر په تسلط او د هغې په قیادت کې تک کول او د هغې په لاس باندې تک کول تر دې پورې چې نه صرف ګمراهي د خطراتو څخه انسان محفوظ پاتې کیږي، بلکې یو انسان په خپل هغه تک کوونکې لاره باندې په سهولت او په اساني باندې هم تک کولی شي. لکه یو انسان چې یو منطقې ته ځي لاره بلده نه وي نو ډېر ورته مشکل تمامیږي، او بل سړی ته چې کومه لاره معلومه وي هغه ته ډېر وساوي. نو پیران صاحبان، مشران، صوفیه، علما، حاذقین هغوی ته لاره معلومه ده، د هغې په روشنایي کې او د هغې په فرموداتو، د هغې په گفتار، د هغې په کردار باندې چې کله تک کي نو هغه لاره د حقیقت، هغه لاره د طریقت، هغه لاره د شریعت په صحیح طریقې سره منزل ته رسولی شي.